اوس به د خوارانو کار روان شي جانان راغی اوس به حفاظت کی یتیمان شي جانان راغی اوس به څوک ژوندی لوڼه په ځمکه خښې نه کي اوس به انسان اصل کې انسان شي جانان راغی آغا دی ماڑی دا کسرا رپی را غرزیگی اس با دا اسلام اوچت نشان شی جانان راغے اس با بیت اللہ شریف سپا شی دا بوتانو اس با دا بلال پخلا ازان شی جانان راغے اے مسلمانانو گناہگارو مبارک شئی اس با دا قیامت تکلیف آسان شی جانان راغے دیر کا گناہگار دے خونات خوان دا پاک حبیب دے بچ با پیغم جن محمد زمان شی جانان راغے بچ با پیغم جن محمد زمان شی جانان راغے ټول ملګری محبت سره درود شریف ہوا دا موتا تخکارینا لیکن فیوزات و برکات اللہ با موتا تخامخا محسوسی اللہ دے دے محفل پا بدل کے تاسو منگ ټولو تا خپل رضا و خپل دیدار نصیب کی دا نکاح عنوان سرا مولانا ساجد اللہ مکی صاحب دیر بہترین گفتگو اکڑا نکاح سشے دے نکاح یواز دا یو علق او دا جنائی وصل او پیوستوالے ندے نکاح یواز دا یو شاوت دا پورا کے دو نم ندے نکاح حیا دا نکاح وفا دا نکاح کے دا انسانیت بقا دا نکاح ذریعہ عقیدت ذریعہ محبت تا نکاح دا دو خاندانونو آپس کے دا جوڑاو ذریعہ دا نکاح دا دو خاندانونو پخپلو کے دا تعلق ذریعہ دا نکاح دا دو خاندانونو آپس کے دا اغا اتحاد و دا ہمدردی دا دلجوئی دا تسلی ذریعہ دا نکاح دا تقوی دا حصول ذریعہ دا نکاح دا گنانا دا بچ کے دو ذریعہ دا نکاح سارا انسانیت تا عروج ملاو دے تعارف ملاو دے پہچان ملاو دے ننچ زخ پلا مور پہ جنم خور پہ جنم ترور پہ جنم عزیز رشتہ دار و پلوان پہ جنم پدے کے دا نکاح لوئی کردار دے خودے نا خواستہ دا نکاح دا سلسلہ نوا نن با من خور نا پہ جاندہ ترور نا پہ جاندہ مور نا پہ جاندہ دا عرص چے معرفت دے پدے کے دا نکاح کردار دے اول اونویم دا دے سارا سارا نکاح کار خیر دے نکاح کار ثواب دے نکاح عبادت دے نکاح اگر کے ثواب دے نکاح اللہ دا طرفنا رالی گلے شوے حکم دے نکاح زماد پیغمبر طریقہ دا نکاح سنت تا 1,24,000 انبیاء نکاح کرے دا صرف دو پیغمبرانو نکاح ندا کرے یو یحییٰ علیہ السلام ندا کرے دویم عیسیٰ علیہ السلام ندا کرے یحییٰ علیہ السلام دا پیدائش نہ پہلا اللہ پا غپا بندی لگولے وا دا غپلار تا وی اے ذکریہ
تا تا اولاد در کوم ستا اولاد کے سلور خوبی بی سیدن و حسورا و نبیم من الصالحین ستا بچے با دا قوم سرداری خو حسورا سرد قوت طاقت قابلیت و صلاحیت دا نکانا با بندی و نبیہ ستا بچے با پیغمبری من الصالحین دا صالحین و دا جماعت نا بھئی پا اغی اللہ پا بندی لگولے وا نکانا با بندی علماء وی یو حکمت دام دے چھے اغا پا زوانے کے شہید شوے دے عام پیغمبرانو تا 40 سال بعد نبوت ملاوی کی یحییٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام دیتا دا 40 سال نہ پہلا نبوت ملاو دے بہرحال دویم پیغمبر چی نکائی ندا کرے اگر عیسیٰ علیہ السلام دے دا 32 کالا عمر کے بنی اسرائیلو عیسیٰ علیہ السلام تا دا قتل منصوبہ جوڑا کرا اللہ دا بچاؤ تدبیر جوڑ کر قرآن وی ومکرو ومکر اللہ بنی اسرائیلو دا قتل منصوبہ جوڑا کرا اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام دا بچاؤ تدبیر جوڑ کر واللہ خیر الماکرین اللہ بہتر تدبیر کولو والا دے تدبیر سنگو اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفی کا اللہ ورطوی اے عیسیٰ تا دو روح او جسد سارا اسمان تا پرتکوم ورافعک الیہ خبل قرب و نزدیکت تالا در کوما اے عیسیٰ تا اسمانونو تا خیجوم عیسیٰ علیہ السلام اسمانونو تا اللہ جواندیو خیجو قرآن وی ما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبع لهم عیسیٰ علیہ السلام نچا قتل کرے دے نچا پا صلیب خیجو لے بلکہ پا خلق و شبہ اشتبارہ غلدہ بر رفعہ اللہ علیہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ اسمانونو تا جواندے خیجو لے دے الغرض عیسیٰ علیہ السلام اسمانونو تا تلے پا قرب قیامت کے عیسیٰ علیہ السلام با واپس رازی چھے واپس راشی احادیث متواتروں کے عنوان موجود تے احادیث متواتروں کے تفصیلات موجود تے قرب قیامت کے عیسیٰ علیہ السلام دا دمشق پا شرقی منارہ بیت المقدس فلسطین کے دا دو پرشتوں پا عقوب لاس اقی عیسیٰ علیہ السلام برا کسشی درا کزیدون بعد عیسیٰ علیہ السلام با دا امام مہدی سر ملگرشی دا مازیگر امامت فی روایتن عیسیٰ علیہ السلام بے کئی وفی روایتن اب مہدی بے کئی دا امامت نا پس عیسیٰ علیہ السلام و امام مہدی دا عیسیت خلاف دا جہاد اعلان با کئی پر طول دنیا دا رب دا قرآن دا آقا دا فرمان حکومت با طرز خلافت راشدہ ناپس کئی با عیسیٰ علیہ السلام چے جہاد اکی خنزیران با مڑکے صلیب با مات کے عیسیان با قتل کے پا دنیا با شریعت محمدی نافذ کی دا شریعت محمدی دا نافذ کولو نباد عیسیٰ علیہ السلام با نکاح کئی اللہ با ورطا دعا اولاد ورکی یوزوی تبنم احمد کدی دویم تبنم محمد کدی مادا تفصیلو کا اسے خلاصہ واؤ رہے ٹولو انبیاء نکاح کرے سو پیغمبرانو ندا کرے یو یحییٰ علیہ السلام ندا کرے دویمہ یحییٰ علیہ السلام شہید شوے عیسیٰ علیہ السلام اسمانونو تا جواندے خطلے راکوزی کی با قرب قیامت کے اول با جہاد کئی بیابا ویلو والا ہوئی جہاد باول کئی نکاح باباد کئی ماوے آو دا اللہ پزمکا دا اللہ قانون را وستل فرض دی دا اللہ پزمکا دا عدل و انصاف نظام را وستل فرض دی دا کفر مقابلہ فرض دا جہاد فرض دے نکاح سنت تا اول با فرض ادا کئی بیا با سنت ادا کئی اول با جہادو کی بیا با نکاح کئی نکاح چو کی اللہ با سو اولاد ور کئی یو زوی تبنم احمد دی دویم زوی تبنم اس دیزے کستاسو ذوق پکار دے عیسیٰ علیہ السلام با نکاح کئی اللہ با سو اولاد ور کئی
یو زوی ته به نوم احمد کېږدي دویم زوی ته به نومه ویلو والا وی د نوم انتخاب هم د اوس نه دی ما وی او په دې کې یو څو خبرې دي یو دا چې د دې نومونو نه اعلی نومونه نشته الله رب العزت هر څه کې زمونږ پیغمبر ته هر څه اعلی ورکړي دي بیا الله زمونږ پیغمبر ته نومونه هم اعلی ورکړي دي عیسی علیه السلام به په خپلو زامنو باندې د نبی آخر الزمان نومونه ږدي یو نوم به احمد کېږدي دویم تبا نوم محمد کېږدي ویلو والا وی وجه صدا ما وی محمد و احمد اعلی نومونه دي افضل نومونه دي بهتر نومونه دي احمد معنا په کائنات کې د ټولو نه زیات د الله صفت کولو والا محمد معنا په کائنات کې د ټولو نه زیات ستایلی شوی د چا چې صفت شوی دی پیغمبر خدا هغه شخص دی د چا چې صفتونه شوي دي الله زمونږ پیغمبر ته مکه بهتر ورکړي مدینه بهتر ورکړي سکونت بهتر ورکړي دار هجرت بهتر ورکړي دی زیاده پیدائش بهتر ورکړي قوم بهتر ورکړي قبیله بهتر ورکړي خاندان بهتر ورکړي خپلوان بهتر ورکړي عزیزان بهتر ورکړي تربوران بهتر ورکړي الله زمونږ پیغمبر ته یاران بهتر ورکړي شاګردان بهتر ورکړي خادمان بهتر ورکړي نوکران بهتر ورکړي اهل بیت بهتر ورکړي دي اولاد بهتر ورکړي بیبیان بهتر ورکړي ارسل الله زمونږ پیغمبر ته بهتر ورکړي دي حتی چې روح جسد بهتر ورکړي دي شکل و صورت بهتر ورکړي دي حسن جمال بهتر ورکړي دي گفتار و کردار بهتر ورکړي دي وضع و قطع بهتر ورکړي دي لباس بهتر ورکړي دي ارسل بهتر ورکړي الله زمونږ پیغمبر ته نومونه بهتر ورکړي دي